السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ډیر کسانو ته په خپل کاروبار کې مشکلات وي چې هغه غواړي چې زما دغه مشکلات ختم شي او زما په کاروبار کې برکت پیدا شي د برکت در وصولو لپاره په کاروبار کې د برکت اچولو لپاره مولانا شیخ ادریس یو زبردست وظیفه خودلی ده دغه ویډیو زما مخې ته رااله نو غوښتل مې چې تاسو سره هم شیر کړم نو دغه وظیفه تاسو واوري سنو وظایف هم ورکړي دي دغه تاسو واوري او په خپل عمل کې راولي د خپل کاروبار د سیوا کولو لپاره د خپل کاروبار کې د برکت راوستو لپاره دغه ویډیو سره مخکې ضرور شیر کړئ. مولانا صاحب راته یو خبره وکړه، وایي د خلکو ته وظیفه وښایه. بعضې کسان دي د کاروبار وظیفه غواړي، کاروبار کې کمزوري. ټولو ته دا یو دوه وظیفې ښیم، یو درې دا وایه، دې کې به ستاسو خیر وي. یو لا حول ولا قوت الا بالله وایه، شواروس کې 500 پیرې وایه، یولس پیرې مخکې یولس پیرې وروستو درود شریف، 1500 کرته شواروس کې یاد به مې لا حول ولا قوت الا بالله دا وایه. او د کاروبار د پاره یا واسع وایه، یا واسع یا واسع یا واسع، دا اوه ځله هر فرض مانځه پسې وایه، یا واسع یا واسع اوه ځله هر فرض مانځه پسې. او د ماښام ماسخوتن صورت واقعه وایه، او چې کلم سملې نو د خوب نه مخکې یو سل پیرې درود شریف وایه. دا ستاسو وظایف شو، الله به دله خیر او برکت درکي، الله م روزګار کې برکت واچوه.